بسم الله الرحمن الرحيم من پېښور کې مونږ د ملي جمهوري غورځنګ بنیاد کې خودلو ځکه چې په دې وطن کې چې کوم ستونزې روان دي کوم مشکلات دي نو مونږ دا نظر لرو چې په دې کې د جمهوري غورځنګ ضرورت دی چې په جمهوري بنیادونو باندې ځوانانو ته اختیار هم ورکړي او په جمهوري بنیادونو باندې داسې ادارې جوړې کړي چې د هغو ادارو د پلیټفارم نه د دې وطن د راتلونکي وخت چې کوم ستونزې دي په دې وطن کې د هغې د حل سلار وباسي. سلامونه ملګرو، نن کې د اقدامات ټول ډول په وطن ټي وي او تاسو ډېر زیات مننه کوم چې تېمره کړی دا بیا څنګه تاسو په خپل ځان کې په خپل وطن کې کوم سیاسي پدماني خلا او زمینو کې جمهوري خلا او موږ غوښتل چې د ځوانانو لپاره د نړۍ میرل اربن کلاس چې کوم دی هغه لپاره یو داسې جمهوري تنظیم تراوی چې هغه د نوي دور د جدیدو تقاضو پوره وي. نو نن موږ غواړو چې نن دا دغه مشهدانو یا پاتې اعلان کړو او دا وطن راس یو خیر ذریعه.